نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا منذ مسلمانان رونو دا اللہ تعالی دا مبارک کتاب سے مختصر حصہ ما تلاوت کا. رب ذوالجلال دا آیت شریف کی دا انسان او دا جناتو دا تخلیق غا مقصد ذکر کی. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. او ما ندی پیدا کری پیریان و انسانان الا مگر لیعبدون چی دی زما عبادتو کی. دا پیریانو دا انسانانو دا تخلیق مقصد اللہ تعالی اخودلو چی آغا عبادت دا اللہ تعالی دی بندگی کول دی. دیرو آسانو الفاظو کی او په مختصرو الفاظو کې د پیریانو او د انسانانو د پیدا کولو مقصد الله تعالی ذکر کړي چې دا د دې دپاره دي چې دوی زما بندګي وکړي. معلومه دا شوه چې د انسانانو پیریانو نه علاوه نور خو ډېر مخلوقات دي. فرشتې هم د الله تعالی مخلوق دی او نورانی مخلوق دے او داس مخلوق دے چھ لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون. دیدہ اللہ تعالی نافرمانی نکی. اللہ تعالی چھ وتدس حکم کری نواغسی کی ویفعلون ما یؤمرون او دی کی آغا چھ داغی دیتا امر کی دیش. لا یعصون اللہ ما امرهم. دیدہ اللہ تعالی دا احکامو خلاف ورزی نکی. نورانی مخلوق دے. خبل طرف تا جسمانی لحاظ سر مضبوط حیوانات شتا دے. تکڑا اسون دی وخان دی میخی غواگانی اغیم ندی ذکر کردی دی ذکر دا ابتلاء او دا اختیار و صلاحیتون اللہ تعالی انسانانو تا ورکڑی او جناتو تا ورکڑی. نو دا یہ مکلف کردی دی چستاسو دا تخلیق مقصد دا دی چستاسو با دا اللہ تعالی بندگی کوئی. دا رب العالمین بندگی دا بسنگی یو سڑی وی چیرہ دا 15 وقت منزونا دی سره د بندګۍ غ حق ادا کیږي. نو بیا سوال دا دی چې د انسان په دې 40 غنټو کې په دې 15 وخته مونځ باندې څومره وخت لګي؟ نو چې د یو مونځ لس منټه مونږ حساب نو په 15 مونځونو باندې خو غنټه هم نه لګي. بیا نو ولې د الله تعالی د بندګۍ دپاره چې دا انسان پیدا کړی شوی دی دی به 10 منټه کم یو غنټه د الله بندگی کوي او باقي 23 غنټې به دی په خپل مرضی باندې تیروي. نو دا خبره خو ذهن نه اخلي چې صرف منځونه د ژوند مقصدي. یو سړی وایي چې دا روجي نیول چې دا د ژوند مقصد. د روجي خو په کال کې یو میاشت نو دا باقی اولس میاشت دا به مونږ د الله د بندګۍ نه بغیر تیرو
چې یو میاشت به د الله تعالی مونږ بندگی کوو. که یو سړی وایي چې حج ډېر لوی عبادت دی، دا حج چې دی نو دا دې لپاره الله تعالی دا خپل مخلوقات پیدا کړي دي، نو هغه خبر هم ذهن نه اخلي، ځکه چې ټول خلق خو حج ته نه ځي او نه هر چا باندې حج فرض دی. او بل چې حج فرض شي نو په کال کې یو ځل فرض وي، بیا خو نه فرض کېږي. نو دا څنګه د ژوند مقصد شو چې په ټول عمر کې یو ځل او په یو څو ورځو کې هغه سر ته ورسي؟ نو په 15 ورځې کې د ژوند مقصد یو سړی که حاصلولی شي، نو دا باقي په سوونو ورځې چې دي د کال، نو دا به کم خوازي، دا به د الله تعالی د بندګۍ نه بغیر تېری. نو دا شی هم ذهن نه اخلي. که څوک وایي چې ارکان اسلام کې د زکات ډېر لوی اهمیت دی، کېدای شي الله تعالی مونږ دې لپاره پیدا کړي یو چې تاسو باندې کله زکات فرض شي نو زکات ورکوئ. نو زکات خو چېرته 40 روپۍ ده، نو دا باقي یو کم 40 روپۍ دا چې زمونږ څنګه خوښوي نو هغسې بیا خرج کوو او مونږ نه به د هغې تپوس نه کېږي. نو دغه خبره هم ذهن نه اخلي. ښه چې د ارکان اسلام دا د ژوند مقصد هغه مقصد اصلي نه دی، نو آخر بیا څه شی داسې دی چې هغې ته مونږ د انسان د ژوند مقصد ووایو. ځکه ارکان د اسلام، پنج بنا د اسلام، چې هغې باره کې مونږ دا وایو چې یاره دې سره خو هغه د انسان د ژوند هغه مقصد نه حاصلېږي، نو بیا به بل داسې څه شی وي چې هغې سره به د ژوند دغه مقصد حاصل شي. بیا خو دا یو سوال پیدا شو. نو د سوچ او د فکر مقام دا دی چې انسان دا سوچ ځان سره وکړي چې د دې لیعبدون مطلب څه دی. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، او ما نه دي پیدا کړي پیریان او انسانان مگر د دې دپاره چې دوی زما عبادت وکړي، زما بندگی وکړي، زما معرفت حاصل کړي. الا لیعبدون ای لیعرفون، چې دوی زما معرفت حاصل کړي، زما پیژنګلو دوی حاصله کړي، چې دوی ما وپیژني. فخلقت الخلق لاعرف، ما دا کائنات پیدا کړي دې دپاره دي چې زه وپیژندی شم. د مخلوق د پیدا کولو مقصد دا دی چې الله تعالی وپیژندی شي، د هغه معرفت حاصل شي. نو چې وپیژندی شي او معرفت حاصل شي، نو دا عبادت ټول بیا په هغې کې راځي. چې مونځ هم سړی د الله تعالی حکم ګڼي نو ځکه یې کوي، روژه نیسي د الله تعالی حکم یې مني، زکات ورکوي د الله تعالی حکم یې تسلیموي، که حج کوي نو د الله تعالی حکم یې مني. روژې ټول عبادت. نو معلومه دا شو چې هغه بنیادي نقطه، هغه مشترکه نقطه په ټولو کې هغه معرفت د الله تعالی حاصلول دي، چې د خدای سره آشنایی پیدا شي، الله تعالی سره انسان خپله پیژنګلو وکړي. الله تعالی خو مونږ پیژني، د هغه نه خو مونږ پټ نه یو، مونږ د هغه مخلوق یو، هغه پیدا کړي یو، او د انسان ټول صلاحیتونه الله تعالی ده ته ورکړي دي. د سره داسې څه نشته چې هغه ورته خدای نه ورکړي. نو انسانان دي که پیریان دي که نور مخلوقات دي، د الله د علم نه هېڅوک هم بار نه دي. خو د انسان چې د الله نه لرې کېږي نو دا لرېوالی د ده طرف نه دی، دا ناشنایي چې ده دا د انسان د طرفه ده، اخوا ناشنایي ده، هغه یې پېژني. خو دا انسان چې دی نو دی ورسره پېژنګلو نه کوي او دی پې ځان نه غرضه کوي او دی د خپل خالق نه توجه په بل طرف باندې اړوي. د الله د نظر نه دی بل خوا نشي تللی، د هغه د قدرت نه نشي بار کېدی، د هغه د علم نه او د هغه د نظر نه هېڅ کله دی نشي بار کېدی او دی د هغه نه غفلت اختیاري، توجه هغه طرف ته نه کوي، د هغه حکمونو ته اهمیت نه ورکوي، هغه چې د څه حکم کړی دی هغه نه کوي،
چې څنګه منع کړی دی د هغې نه پرهیز نه کوي، نو دا لرېوالی چې دی دا بعد دا ناشنایي دا د انسان د طرفه ده، نو چې دا ناشنایي دی لرې کړي په اشنایۍ باندې بدله کړي او دا لرېوالی دی لرې کوي او په قرب او په نزدېکت باندې بدلوي او د هغې لپاره دی کوم کوشش کوي نو دغې ته بندګي ویلې کېږي چې دی به ځان د شریعت په پړو کې تړلې ګڼي چې که ماته څه حده او څه قدر اختیار هم حاصل دی زه مجبور محض نه یم، لکه څنګه ته جبریه عقیده ده هغسې نه یم، خو بلکل مختار هم نه یم لکه د قدریه او د عقیدې په شان، زه مجبور محض هم نه یم او مختار مطلق هم نه یم، معامله د دې دواړو منځ منځ کې ده، نو دغې ته معرفت او دغې ته پېژنګلو ویلی شي چې دی به ځان څه قدر اختیارمن خو مني، خو ځان به د شریعت په پړو کې تړلی حسابوي، دا به نه وایي چې زما د مرۍ نه او زما د خپې نه پړي بهر دي او زما خپل اختیار ده او خپله خوښه مې ده او د نور مخلوق د کنټرول کولو کوشش به کوي چې بل څوک به په خپل دام کې او په خپل پړي کې څنګه راولم، نه خپل ځان باندې د الله هغه رسۍ هغه پړی هغه ته تسلیم کا چې د شریعت هغه پړي په هغې کې زه تړلی یم، زه د هغه پړو نه بار کېدی نه شم، د هغه حدودو نه د هغه قیودو نه بار کېدلو سره به زه مجرم بیا جوړېږم، نو چې کله دې نقطې ته انسان ورسي نو پوه شو چې دی د خپل تخلیق په هغه مقصد کې کامیاب دی، او چې کله دې نقطې ته انسان نی رسېدلی او دغه کوشش دی نه کوي نو هغه مقصد تخلیق ته دی بیا نه دی رسېدلی، چې کله انسان په دغه مقصد باندې پوه شي چې په هر څه کې د الله تعالی هغه قرب حاصلول پکار دي، للهیت اختیارول پکار دي، رضا لټول پکار دي، هر قدم چې اخلم نو سوچ به کوم چې د دې راته الله تعالی اجازت کوي او که نه کوي، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تعلیمات دې باره کې ما دپاره څه دي، چې کله دغه سوچ او فکر د ده پیدا شي نو دا صحیح بندګي او دا معرفت والا زندگی ده بیا داسې کس چې لږ عمل کوي نو په هغې باندې هغه ته ډېر اجر میلاویږي، ځکه چې دی په هغه فلسفه د بندګۍ باندې پوه دی، دی ځان بنده ګڼي، ځان د پړو نه آزاد نه ګڼي، نو دی د بندګۍ په هغه تصور کې زندگی تیروي، نو مقصد به د ده هر وخت د الله تعالی رضا حاصلولي، نو دی به د منکراتو نه ځان ساتي، څومره منکرات دي د ټولو نه د بچ کېدو به دی کوشش کوي، او چې د کومو حکم دی نو د هغې د عملي کولو به کوشش کوي، په دې کې به دی د خپل ژوند تیروي، دغه ژوند تیرول دغه هغه خپل مقصد ته ځان رسول دي، اوس داسې کس دپاره لږ عمل هغه ډېره فایده ورکوي، او چې کله دې نقطې ته انسان نه رسېدلی نو د ده په اعمالو کې اخلاص نشي راتلی، ځکه چې د مقصد زندگی د الله رضا نه ده ګرځولې، د ځان دپاره مقصد د ژوند د الله تعالی هغه رضا نه ده ګرځولې، د دې حقیقت ته نه ده رسېدلی چې زما د ژوند مقصد د الله تعالی رضا حاصلول دي او خپل رب پېژندل دي، د هغه معرفت حاصلول دي، هغه نقطې نه دی محرومه دی، نو داسې کس به د ماموراتو څه پابندي وکړي او داسې کس به د منکراتو نه څه بیا ځان وساتي، نو چې کله په دې فلسفه زندگی باندې انسان پوه شي چېرې زمونږ د ژوند مقصد هغه د الله تعالی هغه رضا حاصلول دي، او چې کوم کار باندې هغه خفه کېږي، په کومه عقیده هغه خفه کېږي چې د هغې نه مونږ ځان وساتو، نو دې ته کامیابه زندگی وایي او دې د ژوند په هغه مقصد باندې پوهه دی. داسې کس چې لږ عمل کوي نو هغه لږ عمل دته ډېره لویه فایده ورکوي. د حضرت حسن بصری رحمت الله علیه په دور کې د هغه په وخت کې یو سړی د مونځ ښه پابند، ځکه هغه د مقصد زندګۍ نه هغه خبر دی
چې دا منځونه جمع سره پکار دي او اهتمام پکار دی او دا سجدی ټول الله تعالی ته اخلاص سره لګول پکار دی او د مونږ کوم آداب دي دغه پابندي پکار ده ظاهری آداب باطینی آداب نو د داسې فکر والا کس هغه جمعه ترازی او چې د جمعه دروازې باندې رادن نشي نو امام وی السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ورحمت الله جمع لاړه دغه کس چې ټول عمر هغه د جمع د مونږ پابندي کړی وي او هغه دغه مقصد زندګۍ نه واقف دی او هغه هر قدم چې اخلي دې لپاره اخلي چې زما د رب غرضا ماته نصیب شي او داسې کس چې د جمع د مونږ پابند دی او د جمع د مونږ د فلسفې نه خبر دی او د مقصد زندګۍ نه واقف دی هغه کس جمعه ته راځي ځان را رسي تیاری کړی دی او داسې کړی او چې ورسي او امام سلام وګرځي د د زړه نه یو اوزي یو افسوس چې دا خو زه د ډېر لوی خیر نه محروم شم دا خو 27 منځونه ویش منځونه هغه سعادت نه زه محروم شم د جمع د مونږ کوم اهمیت او فضیلت هغه خو ماته نصیب نشو نو د زړه یو आवाज هغه راپورته شو یو کو افسوس یو او دا برای نام نو دا د درد आवाज دا د له आवाज او د سره احساسو چې زه د یو خیر نه محروم شم حضرت حسن بصری رحمت الله علیه هغه الله وتعالى د بصری دی او بصیرت والا دی حسن بصری صاحب بصیرت دی مفسر دی محدث دی لوی ولی الله دی حسن بصری سے ته اندازو لګید چې دا پلان کې کس دا خو عام سړی نه دی دا خو خاص کس دی او د جمعه ترالو جمعه ته لاړه او د چهره نه ما اندازو لګول چې د ډېر خفه شو پدې د جمع نه پاتې کېدو باندې نو حسن بصری سے ورته ورنږدې شو او هغه ملګری ته هغه کس ته وایي چې وروره په تا باندې پوه شوم جمع درنه لاړه نو خفه شو هغه ورته وایي چې هم دغه خبره ده جمع مونځ رانه فوت شو حسن بصری رحمت الله علیه هغه ورته وایي چې وروره خوښه دې نه ده چې دا تا د جمع پتلو باندې کم افسوس وکړو ستا د اړه نه چې کم درد راووتو کم دې وکړو که دغه ته ما ته راکې نو ما د جمع مونځ کړی دی ما ته چې کم ثواب الله تعالی راکوي هغه ثواب که زه تاله درکم او دا تا چې کم کړی دی که دا ته ما ته راکې داسې د خوښه ده نو هغه سړی و چې ځکه هغه ته خو خپل چې دی نو هغه ته دومره ډېر نه ښکارېدو د جمع د مونځ په مقابله کې زمونږ او زمونږ افسوس څه حیثیت لري او هغه خو صاحب فراست پوه سړی ورته وایي چې دغه سودا مې منظوره ده زما ستا شو او ستا د جمع د مونځ ثواب هغه زما شو لین دین وشو ورکړه راکړه وشوه شپې ته هغه سړی خوب ویني او خوب کې ورته ویلی شي چې پلانکیه تا ډېره د تاوان سودا دې وکړه تا تاوان وکړو تا یو چې دی نو هغه ته ورکو او د جمع د مونځ هغه ثواب دې ته واغشتو تا ته پته ده چې ستا د قدر څومره په دغه یو باندې مونږ تا ته د 200 منځونو ثواب لیکلی و د 200 منځونو ثواب او تا هغه ته ورکړو د هغه نه دې 20 منځونه واغسته سړی سهار بیا په منډه باندې لاړو او د حسن بصری صاحب دروازه وډبوله چې وروره که خفه کېږې نه هغه پرون چې زما او ستا منځ کې کومه سودا شوې وه هغې باندې زه خپېمانه یم هغه سودا که دې خوښوي نو واپس کوې هغه زما هغه ماله واپس که او ستا هغه د جمع ثواب چې دی هغه زه تاله واپس کوم حسن بصری رحمت الله علیه ورته وفرمیل چې وروره کومه سودا شوې ده بس هغه شوې ده او دا تا چې کوم خوب لیدلی هغه خوب ما هم لیدلی دی
ما تم ویلی شوی دی چې د هغه د قدر چې و نو هغه د 200 منځونو برابر. اوس دا د عام سړي نه دی چې اوس بار سړی وي چې ښځه اوس خو ډېره اسانه شوه، که د جمع مانځه ته نمځو خو یو 2-3 به کوو نو ثوابونه به راته میلاویږي. د جمع د مونځ ډېر لوی اهمیت دی، خو چې څوک په مقصد زندگی باندې پوه شوی دی، د ژوند په مقصد، هغه سړی چې بیا یو قدم اخلي هغې کې دی د الله تعالی رضا لټوي، او د الله د رضا د لټون دوران کې چې دی کوم کوي نو د هغه قدر شي نو هغه د الله تعالی سره دومره. نو مقصد د ژوند هغه پیژندل پکار دی. الله تعالی دی په دغه باندې مونږ ته پوهه نصیب کړي او د عمل توفیق دی الله تعالی مونږ ته راکړي. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أنت إلهنا ومعبودنا فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله، لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ولدا إلا أصلحته وعلمته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا عدوا إلا أهلكته وخذلته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وصلى الله تعالى على خير خلق.